بسم اللہ الرحمن الرحیم دماغ خوش و عزت مند و قدر مند و رونو چرنگ تاسو ته پته ده چې د مورا خاص کر خیبر پختونخوا چې د جنوبی اضلاع ډیر بیکورډ دی پسماندگی دا جہالت ډیر زیات ده مین د کوم دشمنی گانې او بدی گانو مین وجه دا چلته تعلیم نسته نو تاسو به ګورو چې مور دا یو سله تحریک ته روان یو خلکو روغ جوړې خو روان دي خو دې مین حل دا ده چلته چور پورې تعلیم نه راغلی نو دا دشمنی گانې بدی گانې به بیا هم دغسې مخته ای نو نن دلته ما په اسلام آباد چې چمن ګری غوښتي وو غټ ایجوکیشنسٹ دي الیکټریکل انجینئر دي او ماشاء الله سائنٹس دي تکړه تکړه کسان دي نو یو ته ما ویلي وو چې دا موږ خاص کر د جنوبی اضلاع چې دوه اضلاع چې کومې دا ډېر بیکورډ دي خاص کر لکی مروت دا ټانک دا او کوم د ډی خان پیرفری ایریاز دي دې علاقې چې کوم دا سي چې د ماشومانو تعلیم پر شي طریقې کار وکړو خاص کر هغه علاقو چې هغه ایجوکیشن هغه سټینډرډ هم نه ده هغه په لکونو ماشومان دي هغه سړی پېښور اسلام آباد ته هم د نسیر اوسه ولای نو دې ماشومانو لپاره په کار چې موږ دلته نن سبا د ډیجیټل سیستم دا ماشاءالله کمپیوټرانه رااله انټرنیټ رااله ایل ای ډی ګانې رااله دا شیان رااله آنلاین کلاسز دا شیان رااله نو موږ په تجربه دي بنیاد باندې نن دا مشوره وکړه چې ان شاء الله موږ په دې ټانک چې بډی خان جو په لکی مروت چې یو یو سکول چې ان شاء الله موږ پریکټیکلی دا یو کار کوو کوم ته شو چې ګوره ناس بالتا کڑی حیدر چی ناس بالتا عمر خیر چی ناس بالتا ملازے چی ناس بالتا سر خیلو بیٹا نو چی ناس بالتا کٹا خیر چی در تنگ چی ناس بالتا تا جوڑو سلیمن خیر چی او مختلف لگا آگے چی بھئی خود سبق با کم آلتن سبا لگا ہے سبق فاؤنڈیشن دا پی اسلام آباد چی ایگا آل ڈی دا کم لیکچر دی اگا دیر پکشتے طریقے ماندے ایگا کم ایویلیویشن سسٹم دا اگا ہم دو دیر مزدار جوڑ کرا دا او پورا دا پا کمپیوٹر ماندے دا دو ارش ہے سکرین باندې په دغه یي ماشومان ته باندې سکرین لګولای یو ټي وی باندې ورته لګولی هغه ډیر داسې په طریقې باندې ډیر پښتو کوي په خوږو کې زبې چې ډیر په نرمي طریقې سره هغه لیکچر ورزده کوي سبق ورزده کوي نو هغه کوم دی لندن والا دی پېښور اسلام آباد کوم سکول چې کوم دا هغه موږ په دې کمپیوټر په شیشه باندې د ټي وی شیشه باندې هغه موږ بیٹا نو ته همړای شو هغه موږ ټانک ته همړای شو هغه موږ لکی مروت ته همړای شو نو ان شاء الله ما دا اراده ده دې په یو سکول باندې کم از کم 3.5 لک روپے خرچه راځي په یو سکول جوړولو باندې یګه چې مین دادی چې ګچ سکرین دی لکه غټ ایل ای ڈی پچ لګی دی کچوک داسې یګه چې ایل ای ڈی ډونیټ کوي سي یګه چې کمپیوټر چې کومه غدا کمپیوټر دا اخو د خپل ور کوي یو پی ایس ته پچ یګه چې راوټر وغیرہ یګه ضرورت دی پچ نو ان شاء الله دا زه ګور او بیا به موږ ګورمنټ ته هم شو کوو چې یو سکول داسې موږ ائیډیل سکول ته ګور چې دا ما ګورمنټ پرایمری سکول ته جوړی دا ګورمنټ پرایمری سکول مولا زیدا ګورمنټ پرایمری سکول پنه الله دا دی غوندې لکه یو داسې هغه چې یونین کونسل چې چې موږ د دوه وروشو بیا دا کوم شران چې ما کوم ایم ان ګانی ایم پی ګانی چې هغه په دې باندې د سکولانو چې دا دوه دوه تین تین لاکھ روپے کا خپل بچو پر هغه کې به څنګه کال د سټینډ هغه ټیچران نه نو هغه شای بدل ته کوم سبق فاونډیشن کوم سبق د ما بچی اسلام باد چې زګي اوب ان شاء الله ما بچی پر ټانګ چې به هم زګي بلکې مرو چې به هم زګي پټی خاچ به هم زګي چو خبره به د ما ملګری هم تاسو سره شیر کی په دې سیستم حواله سره چې دا چرنګ سیستم دا او دا بچرنګ امپلیمنٹ کیږي نو تاسو موږ سره په دې چې ان شاء الله کوارډینیشن کا هم کاوه سو هیلپ هم کاوه سو او زه به ان شاء الله پریټ کری تشکر کوم چې څنګه ماډرن په طریقې سره یو الټا په پیرفری یو پرورل ایریا یو بیک ورډ ایریا چې یو فار فلنګ ایریا په شای څنګه غږ زده کوي ایګه به ان شاء الله موږ ټریننګ هم کوو او دې بدیګانو دښمنیګانو مین حال دادا چې کوم دا کوم خلکو بدیګانو دښمنیګان دي چې دوه بچو تعلیم یافته سي بیا به ان شاء الله دا شهر ختمي دي اوس ما مرګره چې کومه غدا فسیو رحمان صاحب چې انجینیر ده دو بتاو سره خبره وکي دو بتاو سره پوي کی فسیو رحمان بھائی او در میرے بھائیو کو در بتا دے کہ کیا سسٹم ہے اور اس کو ہم کس طریقے سے امپلیمنٹ کر سکتے ہیں اور لوگوں کی ہمیں کس طریقے کی ہم ان کی ہیلپ لے سکتے ہیں اچھا رشید بھائی اس میں اس طرح سے ہے کہ بیسک جو ہے نا یہ آئیڈیا ہے یہ ایم آئی ٹی نے پہلے انٹروڈیوس کیا تھا پوری دنیا میں یہ چل رہا ہے ورچوئل ایجوکیشن کا تو اس میں ہم بیسیکلی کرتے اس طرح سے ہیں کہ ایک کلاس روم میں ایک ایل ای ڈی لگا دیتے ہیں اور اس کو ایک سینٹرل نیٹ ورک کے ساتھ جوڑ دیتے ہیں راؤٹر کے تھرو تو اس میں سارے لیکچر ویڈیو لیکچر پڑھے ہوتے ہیں وہاں سے جو ہے نا پھر وہ بچے پلے کرتے ہیں اب ہمارے جو رورل ایریاز ہیں ہم نے ابھی امپلیمنٹ کیا ایبٹ آباد میں ایک جگہ پر تو وہاں پہ بہت یعنی کہ پسماندہ علاقہ ہے لیکن وہاں پہ بچے اتنی بہترین لرننگ یعنی کہ اسلام آباد لیول کی وہ وہاں پہ ابھی لے رہے ہیں تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ ساری چیز جو ہے نا پورے پاکستان میں لوگ کاپی کریں آپ کے گاؤں میں بھی لوگ کاپی کریں آپ کو زیادہ کچھ پیسہ بھی نہیں چاہیے آپ کو ایک کلاس روم کے لیے ایک ایل ای ڈی چاہیے اگر آپ کے اسکول میں لیٹس سپوز چھ کلاسز ہیں تو چھ ایل ای ڈی چاہیے 65 انچ ہم ریکمینڈ کرتے ہیں یا 70 انچ
جتنی بڑی ایل ای ڈی ہوگی اتنی اچھی انڈرسٹینڈنگ ہوگی, بچے اس میں اچھی لرننگ کر سکیں گے. صحیح. تو اس میں ساتھ جو ہے نا یہ کچھ راؤٹر اور کمپیوٹر کے اخراجات ہیں, تو 3-4 لاکھ میں آپ کا پورا اسکول ڈیجیٹائز ہو جاتا ہے. صحیح. اور جب یہ اسکول ڈیجیٹائز ہو جاتا ہے تو آپ یوں سمجھ لیں کہ آپ کے بچے لکی, مروت اور ٹانک میں بیٹھ کے اسلام آباد جیسی ایجوکیشن لے سکیں گے. گڈ. ایگزیکٹلی ویسٹ وہ تو نہیں ہوگی, لیکن 80-90% آپ وہ والا کانٹینٹ لے لیں گے. اچھا, اس میں ہم مزید کچھ چیزیں, ابھی تو ہم یہ جو کانٹینٹ ہے یہ سبق فاؤنڈیشن سے ہی لے رہے ہیں. صحیح. لیکن جو سینئر کلاسز ہیں ہماری میٹرک اور ایف ایس سی کی, ان میں ہم کوشش یہ کر رہے ہیں کہ ہم خان اکیڈمی جو ایم آئی ٹی کی ہے, ایم آئی ٹی کے گریجویٹس نے بنائی ہے, اس کا مٹیریل بھی اس میں ایڈ کریں. اور دوسری جو انٹرنیشنل جو ہے نا ریکگنائز ویل ریکگنائز جو ورچوئل ایجوکیشن کے جو پلیٹ فارمز ہیں ان کو بھی ہم یوٹیلائز کریں. صحیح. اور اس کے علاوہ جو ہے نا ایوننگ ٹائمنگ میں ہم اس پلیٹ فارم کو یوز کر سکتے ہیں سی ایس ایس کے لیے, اسکل ڈیولپمنٹ کے لیے. لیٹس سپوز آپ کے گاؤں میں 10-12 بچے ہیں جن کو کوئی روزگار نہیں مل رہا, ان کو آپ جو ہے نا فری لانسنگ سکھا دیں. صحیح. وہاں پہ ایک مہینے کا 2 مہینے کا کورس کروا دیں, تو وہاں پہ انہوں نے فری لانسنگ سیکھ لی, گھر میں بیٹھ کے انہوں نے پیسے کمانا شروع کر دی. تو اس پلیٹ فارم کو آپ بہت سے پرپز کے لیے یوز کر سکتے ہیں, لیکن بیسک جو ہمارا پرپز ہے کہ ہمارا جو ہے نا جو رورل ایریا میں بیٹھا ہوا بچہ ہے اس کو بھی ایجوکیشن کی اتنی ہی فیسلٹیز ملنی چاہیے جو رشید بھائی کے بیٹے کو یہاں پہ F6 میں ملتی ہیں. تو اس کے لیے جو ہے نا میں ریکویسٹ کروں گا آپ کے جتنے بھی دوست احباب ہیں ان سے کہ آپ لوگ یہ چیزیں پرچیز کریں, پرووائڈ کریں. ہم لوگ انشاءاللہ اپنے خرچے پہ جائیں گے آپ کے علاقے میں, وہاں پہ آپ کو یہ چیزیں لگا کے دیں گے. لیکن یہ ہے کہ یہ ایل ای ڈیز اور یہ کمپیوٹر وغیرہ آپ لوگ خود پرچیز کر لیں. بالکل. ٹھیک ہو, بہت شکریہ خدا جی قتل. ان شاء اللہ دمر عمل کری دی سائنٹسٹ دی, ان شاء اللہ دو وجہ مٹ بتا سو رکھ جو صرف مجھے کمپیوٹر کول دی, دا ایل ای ڈی کول دی, دا ٹی وی کول دی, دا بار بار اکثر دے نوجوان تو وائیں دا مجھے ویلفیئر کمیٹ آئیں دی, ویلفیئر نوجوان آئیں دی گورا پتے فٹ بال اوپر ٹورنمنٹ آنو چے دو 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 درے درے لکر روپے ڈونیشن آنو چندی سر جمع کی او شوگا لاؤ پی کو چے سر اولا کبھی کم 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 نوجوان آن دے ماندے آگو کی نو انشاء اللہ یو یو سکول چکم دا آگا مجھے ڈیجیٹل لائز کوائے سو ان شاء اللہ تاسو مجھے پتے چے آگو ہم کوائے سو او ان شاء اللہ پریکٹیکلی بھی ہم ترشکار کو او دا بزر تر ترہ ان شاء اللہ دے ٹانک تو ہم دے ڈی خان تو ہم او لکی مروت تو ہم یو سیمپل بھی ان شاء اللہ یو یو سکول چے ترہ کاؤں او ان شاء اللہ نور ہم مجھے پشتنو پارا کم دا ہیلپ کوائے سو پارا گا چے پورا سو بیچی ان شاء اللہ او دا کو دا زیلے ڈیر بیک وارڈ دی او ان شاء اللہ مختب ہم پتے باندے جو چے کم اگا ما اگا علاقے فار فلنگ علاقے چکم دی اخڑے پڑی علاقے وال خلق اگا ہم اگا سے بچی حاصل کی چنانگا دی ما بچی پی اسلام آباد چاصل ہوئی ڈیر مننا ڈیر قدر مند سو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.